السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غرما مو بخير نو غرما دا راووتا لما ششا استا المرضي ويني خي نو يوزاي رواني لخير سر زويا دا زويا شكارسا طول شكارسي طول يوزاي سر روانيو زو لخير سر يوزاي دا غرمي رودي خرون المبيا إلا دا كريش دا باندي دوري مرازي يوزو يو رستورانس دا نو وینې دا غره شایسته مر د ژمی شپې تاسو متعقب کې چې چیر ډوډۍ خورې د غرمې ښه ډوډۍ غرمه هم ډوډۍ د باندې نه خوړی یا ولا ډېرې ورځې نه کېږي څو ورځې له مخه مو د باندې ډوډۍ وخوړه نه وي غیر حاضر یو موږ بیا هم کله کله د باندې ډوډۍ خوړله راځي لاق تعقیب کړي چې دا شایسته غرمه در باندې ووینو نو دا اوله په واره ده دا غسې ځو دا غ دې جنغوزي څنګه هر ورځ موږ پر جنغوزو برابرې شو یو نیم سل یو په دې سر عرب څو خورې شه فن به او گوری آقا دیتر تلیه دست را زر دشت دست را زر دوینی سا دیتر دو سه یار دست را یا خلیلی ندیتر واسه گوری واسه بیا فن به او گوری تو وای ما دست را میدی خورشت یا دیمی سرا تو واسه دست را جیب که وای چه با بلا بیا او رست را خوری سیده دوینی در بود جنگوزی میرا وقت داره زویا فکر کوم تر وسه پوری چست کړی نه دی دا یو دانه بور مات کما راس زویا وا خدا غدا ویخ خلاص یک ویخ اسما لاس مصروف دی دا مات دی مات زویا بیا تست کی وسله خیر سره چې څنګه خوان دی خوان در کی کیا اخو ته مخ را واړو څنګه خوان دی برابر دی کنه دی چیش پر کم خوانده دی؟ کل جونی داره کم خوانده دی؟ جیمی که دیره خوانده ور آواده چی؟ جدی میاشت ده موش تایی چی ده جیمی میاشت ده یعنی جدی چی اگه میاشت یکی که او دی آواده یکی نو دیره خوانده ور ده خیر آوام دونم بیم نده خدای دیو که چی بارانو نوست دیرم که بوش بشالیو چی آواز همه ده پل پر بارانو تم ضرورت ده باران باید وست زویا خستی دی زویا جون غوزیا خستی دی ډیره خوشاله ده اوس بل ته ډوډۍ وخورو صحیح ده هغه به دې په جیب کې اچوله جیب کې واچوه ده هغسې څه شي خورې ته ماته ووایه ته نن څه شي خورې بریاني دې ته بس بریاني زده ده بل شی زده نه دی دا هغه دې پلی ته وګوریا ګرمی ګرمی پخیږي خوړل کېږي دومې پوارې ته را ورسېدو تقریبا دا دومه پواره ده دا ډېره ښایسته پلازه جوړه شوې ده زه چې کله هم دلته تېرېږم نو دا زما د خوښې بلاکونه یې ورته وایاست اپارتمانونه ورته وایاست ډېر ښایسته ماشاءالله جوړ کړی دی زویا ته هم ښه خوند ورکوي دا ځای چې هر وخت دلته راسې وایي دا کم ځای ده زویا ښه دې ته هم ښه خوند ورکوي دا پلازه چې هر وخت راسې ورته وګوري ډېر ښایسته ډیزاین کې جوړه ده چې ورته وګوري ښه ډیزاین یې نه ده جوړ کړی ښه رنګ یې هم ورکړی دی دا مخه یې هم شلته خلاصه کړې ده زویا هغه دې په خیر را ورسېد ګرځه در نه نوس چیرې کښېنو دلته به کښېنو راسې ویا راسې ر څه رڼا یې دا به رڼا یې دلته دا خوا را کښېنه راسې ویا کښېنه او ته به یې وګورو چې چیشي لري ښه
واري واد زي واري وقورم شيش لدي شغار مدري تاوش تبوت كير كا ياخم سوالي برياني براولة برياني سيدة هو برياني راولة ميكس ترخا خرم ايكس ايوه ترخا راولة وميكس راولة ما وضع بميكس سيدة ترخا راولة برياني لخواشة دا كانت سيدة بس بس بيا راولة نار يا نور شاندي كيسم كيسم شاندي سيدة برياني سيدة برياني كمي واحد دا ودا جيت راولة هذا سيدة خاتنا شي ولا تعبير صوتك دا برياني دا بوستا راول سيدة تو غوري ديش استار ريستورانت دي ماشي تيش بس كان واو دا دي تشي غارمي يا بردان هاغ زويا تاور ساغه وخر دا غدا غاوك دا يدا ترخا دا سيده بس نو مش خبر يعني راغه ودا ميكس واري مي زنا خرم شتي بس بس ما تقول يا ودا ديد كل مسألة تبدو فانتك شغلت لي بس موږ دا دوی وخر سيدي درسته دا خبرې کوي او زموږ سموږ کوم برین پروموتور کو زين زویا خو ویني څنګه غوښه خوري ما خپل برياني تر دې اندازې را ورسول زه عموما کې لږ خوراک کوم او زویا کې بيخي مکه ما جنوم نوم د خوراک ويمو خلنا الحمد لله بيترا هو تولي ده بان سويا سنگو خوان دورا وكا نوا خوان دورا وا شو بلياني وا بزارا كولا مجوني وان دازا وجو لاس راك شو خوان دي وكا سنو سويا خويني وبيا ديرا وخورا ده بالا بطسوني سكلاي ويني مخي چه وجه ولا شو شو تاگیا کوي وس چې مړاسو بالا ځان واچوي 2 کیلومتر به موږ دا څنګه ورو ده 2 کیلومتر مزل به موږ دا په شاو واره ته په شاکو به زه په شاکو صحیح دی دا اوس موږ د نن ورځ یغه فعالیت یا روتين نو که سبا دا لا په مان شو وخت ویا بای بای